تفسير کې راځي چې دغه بانډه چې دغه کس د خلکو ډېر په قساوت وواژه، ډېر شهید کړ سخت شهید کو. نو دغه وخت کې چې دی روح ورکوي، مفسرین وایي چې دته دغه راغلی ملکی ملک الموت، را ملائکه راغلي او ده باندې زیری وکړ. ورته وویل شو چې نن اوسه جنت ته، په څه باندې؟ په اخلاص باندې، په دعوت باندې. پوهېدو چې دلته خطرناک خلک دي. اسامه اخي څه حال دی؟ چېرته روان یې؟ ولا روان یو د پارون غره سر ته. څه ورته وایي؟ ټاور ته شي ته نه ټاور په هغه ټاور ته ځو هلته کرکټ کو کنه. نن متفاوته ویډیو ده زمونږ. زما یو سوال ذهن ته راځي اسام ورور. نه اسام ورور، زه وینم تقریبا د شپږو اوو کالو څخه تاسو به هم کتلي ویډیوګانې چې شپه ورځ نښتې قال الله وقال الرسول وي او دعوت کوي. الحمدلله. دا د سعادي خلکو کار نه دی. زه فکر کوم چې یو کار مسلسله څوک کوي تبان د هغه زړه تي تورېږي. دا د دنیا یو اصول دی. نو دغلته به ودرېږو چې ونه غورځېږو سره. وبخې شمس استاذ راځئ لږ مخته. تاسو دمه وکړئ، تاسو دمه وکړئ. دا به زه دلته ودروم. ونیسه لاس کې ونیسه شخیږم. هغسې لاس کې بوتل زلمي صاحبې غوندې. ښه، دا راته ووایه ولې د زړه نه تورېږي؟ چی نه د دعوت نه الماس اخي. قرآن کریم کې یو آیت د یاسین سورت کې کله کله چې زه لږ بې انګیزې شم، لږ داسې ستړی انسان دی طبیعتا، هر وخت یو کار کوي یو کار کوي، کله کله سړي ته پام شي چې لګیا یمه لګیا یمه، یو ډول شیطان وسوسه در واچوي، انګیزه در اچوي، چېره ستړی شوې او ستړی شوې نو بس څنګه خبرې کار دی وکړه. ده یو آیت قرآن کریم سورت یاسین کې چې زما د دعوت د دوام انګیزه کېږي، اکثره انرژي راکوي، کله کله تناشم ځان سره وایم وایم د داستان باندې عمیق فکر کوم، بیا راته یو ډول انرژي راکي او کار مې دوام پیدا کړي. یو بل آیت هم د قرآن کریم دی چې هغه وروسته درته وایم. هغه آیت داسې دی چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وجاء من اقصى المدینه رجل یسعى بالکل قال یا قوم اتبعوا المرسلین. و یو څوک وو، یو بنډه چې و، هر څوک چې و دعوتګر و، دی له یوې لرې سیمې نه، کلي نه، ښار ته راغی او خلکو ته یې وویل چې زما قومه اتبعوا المرسلین، د پیغمبرانو تابعداري وکړئ، هغه یې ومني، د هغې منهج واخلئ، خبرې ومني، خبرې ومني، وایې ورې څه وایي، اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون. دا هغه چا دغه وکړئ، تابعداري وکړئ چې ناجر غواړي د تاسو نه، والله پاک دوی ته هدایت کړی، سمه لارې ورښودلې، بده خبره خو تاسو نه کوي. دا خو نه وایي چې زما بندګي وکړه یا دا وکړه، د الله بندګي ته دا بدل کې اجر غواړي، نه اتبعوا من لا یسألکم اجرا وهم مهتدون. تاسو ناجر نه غواړي او دغه کوي، هدایت درته کوي. تفسیر کې راځي چې دغه بنډه چې دغه کس د خلکو ډېر په قساوت وواژه، ډېر سخت شهید کو، شهید کو دغه شو. نو دغه وخت کې چې دی روح ورکوي، مفسرین وایي چې دته دغه راغلی ملک الموت، را ملائکه راغلي او ده باندې زیری وکړ چې الله ته وبخلي، الله جنت ته دغه کړي. قرآن کریم دا ډېر ښه دغه راخلي. د مرګ نه وروسته ورته وایي چې قیل ادخل الجنه قال یا لیت قومي یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین. ورته وویل شو چې نن اوسه جنت ته، په څه باندې؟ په اخلاص باندې، په دعوت باندې. پوهېدو چې دلته خطرناک خلک دي، زه ورته دعوت کوم، د الله خبره ورته رسوله، دې ظالمانو وواژه، په بدل کې الله ته ابدي خوشبختي ورکړه. قیل ادخل الجنه، ننوځه جنت ته، قال یا لیت قومي یعلمون. ویل کاشکې دغه کس چې دوی وژلی دی، دا افسوس کوي چې کاشکې د زما قوم پوهېدلی او د قوم ته، یعنې د زما خبره، زما دغه نتیجه چې دا کوم عمل دوی وکړو، د دې نتیجه ماته الله جنت راکړو، په دې باندې کاشکې دوی پوهېدی. بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین، ما ته داسې تکریم وکړو چې هغه ابدي خوشبختي باندې دغه شو، ګناهونه معاف کړو، جنت ته بوتو، د یوازې د دعوت په خاطر باندې. اخي قرآن کریم کې یو بل آیت دی ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. وای تر دې بهترینه خبره کومه ده؟ دا احسن، یعنی عادي خبره ته حسن خبره، یا دغه خبره وای کنه اكيد لپاره وای احسن، یعنی تر ټولو بهترینه خبره دا هغه چا کېدی شي، تر دې بل د چا خبره کېدی شي چې هغه کس الله ته دعوت وکړي، ممن احسن قول وعمل صالحا او نیک عمل وکړي، خپل عمل عمل وکړي او بیا وایي چې زه مسلمان یم. دا د مسلمانۍ، یعنی اخي څلرش ساعته څومره عمر چې الله درکړی، څلرش ساعته په سجده باندې پریوزه پریوزه وژاړه، هوکه سر مرځيګه مخ خوراک مت شک او ترغه چې دې مرګ راشي، والله کده دې ایمان او د مسلمانۍ هغه نعمت هغه دغه پوره کی، بدله او شکرانه کی پوره کی. دا دومره نعمت ده
چې دا غرونه غرونه ټول سره د دنیا کې یو خواته کې د تلا سره دغه دستا دغه بدله به پوره نه کړی شي. د الله پاک دغه لطف او دغه دغه نعمت چې موږ یې مسلمانان پیدا کړي تر دې اخوا بل نعمت نشته. اخ یوازې یوه کلمه ده او عبادت دی ټول د انسان د ژوند لپاره ښه منهج دی. خو بدله یې داسې خوشبختي ده چې ټول عمر یعنې مرګ نشته. نو خلاصه داسې ژوند تصور ته وکړه، جنت دی، باغونه دی، قطوفها دانیه، کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم في الايام الخاليه. یعنی داسې نعمتونه دي چې زه اوس نشم کولی دا احساس تاته انتقال کړم یا اورېدونکو ته انتقال کړم چې زه کوم احساس لرم د هغه نعمت چې ما یې اورېدلی. یو داسې نعمتونه دي چې نه دي اورېدلي او نه دي لیدلي. نو ته فکر وکړه چې دومره ده، ګوره دا دنیا څومره ښکلې ده، دا پارون څومره ښکلی دی، جنت به بیا څومره ښکلی. او هغه نعمت اوس دلته پارون کې سړی ناست دی، د اولاد تشویشي، غمی، جنجالي، تشویشي، اما هلته دا هېڅ شی نشته. ټول نعمتونه دي، خوندونه دي، او د څو کاله عمر بدله ده. خو ته یې سم منظم د الله په طاعت کې تیر کې. او بهترین شی چې زه فکر کوم د انسان د پراغ دعوت دی چې انسان علم وکړي. هغه ضرور نه ده چې مثلا یوازې موږ دا مختص کو دې ته چې ته به شرعي دعوت کړې. نه، ښه خبره تبسم وکړه فی وجه اخیک صدقه. تبسم، که ستا تبسم یو انسان ژوند بدلولی شي، ستا دغه وړه کوچنۍ خبره د یو انسان ژوند بدلولی شي. ته یو چاته ښه خبره کې، د مونځ دعوت ورته کې، د قرآن لوستلو دعوت ورته کې، د مور و پلار د اطاعت خبره ورته کې، که دغه انسان په دې عمل وکړه او اجر لري تا ته بله. د دعوت شبکه نه ده، د الله پاک خزانې دومره پراخې دي. د دعوت شبکه مثلا ما ته یو خبره وکړه، تا په عمل وکړه، تا بل ته وویل، هغه په عمل وکړه، د دې ټولو اجر ما ته رارسېږي. په داسې حال کې چې ستا اجر هم نه کمېږي، دا هغه هم نه کمېږي، د بل هم نه کمېږي. تا یو ماشوم ته قرآن وښود، تا یو بل چاته تعلیم ورکو، یو هغه د دې تعلیم نه ګټه واخیسته، ټول عمر چې دا کوم نیکۍ کوي تا ته بیا اجر رسېږي. او په دغه څه چې تا ورته ښودلی عمل پرې کوي، اجر به تا ته رسېږي. نو تر دعوت ښه دغه شته شته سل کسان داسې وروزي چې هغه ټول عمر دغه ستا د څه چې تا ورښودلی په دې عمل کوي او خیر انسانانو ته رسېږي. هغه که هر برخه کې، که ټکنالوژي کې، یو څوک پیروزي ګټي تا ته اجر شته، که قرآن ښودلی، که نورې، الله به ټول عمر تا ته اجر درکوي. او اخي بله خبره دا ده، پوهېږې تعلیم علم خپرول صدقې جاریه کې راځي. ته به په قبر کې پروت یې او تا ته به اجرونه را روان وي، ته به پوهېږم نه چې دا د کوم ځای نه کېږي چې تا یو چا ته یوه خبره ښودلې او عمل پرې کوي، او د دې اجر تا ته راځي. نو دې نه بله ښه خبره شته. نو یو عموماً ورور که آخر کې راته دا ووایه چې یو دعوتګر ته مناسب څه دي چې باید له هر څه نه مخکې دی څه وکړي؟ اخلاص. اخلاص تر هر شی، یعنې بې اخلاصه کار نه دی، دا نتیجه هم نه لري. که ستا په زړه کې اخلاص وي، اول به په عمل کې، په خپل دعوت، په خپله پوهه، عمل ډیر تاثیر لري په دعوت هر کار کې. یعنی دی دنیا کې چې ته هر کار پیژنې چې اخلاص پکې نه او د الله رضا پکې هدف نه وي، اسستړی او که رضا د الله پاک هدف و، خلکو زړونو ته به دا خبرې لاړې. جزاکم الله خیر دوستانو، امید لرم چې سمو ته غیستي، خصوصا مبلغین رونه دعوتګران، الله دې ټول دا منډه تر له هڅه قبول کړي. الله تعالی دې زموږ استاد په وینا کې اول مونږ ته خپل په عمل کولو توفیق ورکړي. بیا تاسو ته السلام علیکم. السلام علیکم.